درنولیدونکو السلام علیکم د ټاکنو بهیر پیل سوې ده په کابل کې د رای مرکزونو پرانستل شوې دي یو ساعت کیږي په 2 بجې پیل سوې دي اوس 8 بجې دي جمهور رئیس کرزی په امانی لیسه کې رای واچول او د افغانانو څخه وغوښتل چې رای واچوي او افغانستان د تل لپاره له احتیاجي خلاص کړي ډاکټر احمد یوسف نورستانی د خپلواک کمیسیون رئیس هم په یو لیسه کې رای واچول او له خلکو یې وغوښتل چې د سهار په پیل کې راووزي او رای واچوي تر اوسه پورې د کومو سترو امنیتي پیښو راپورونه نشته موږ به ساعت په ساعت تاسو ته په خپلو ویبپاڼو کې معلومات درکوو او ماښام زموږ ځانګړې خپرونه له شپږو تر اوو بجو د آشنا تلویزیون په پرده مه هېروئ زه ایوب خاورین یمه